د رسول الله صلی الله علیه وسلم په بستر کې مالوچ نه وو، داغه په بالغ او تلی کې مالوچ نه وو، دا د کجورو پوستکي او پکیو چې کله په د نبی علیہ السلام سم لاسته په د املا کې به پټي وي. عمر رضی الله تعالی عنہ د جمعې خطبه ورکول او امیر المؤمنین دی. یو شاګرد دی وی د خطبه دوران کې مونږ ولید چې د په د کمیس کې 12 ټوټې لګېدلې وي، 12 ټوټې په وندونه. د ټول اسلامي حکومت خزانه دغه سره ده. سره او سپین ول د ایران راغلی چې دغه شمار نه کېده، خو چې کم قمیص یې اچولی او پای کې 12 ټوټې خپلې اچولې وې. 12 اوس به یو غریب سړی په کمیس کې ټوټه برداشت کړي. ماشومان پر اسکولونو کې دي یتیمانان چې د هغه جامې نه وي، نه یې استري شوي، نه یې قسم په الله کوي اغوندي. نو عاجزي په لباس کې، عاجزي په خوراک کې، عاجزي په کردار کې، عاجزي په گفتار کې، قسم په الله دا زموږ استاسو دین دی. او ډېرې مسلې به موږ او تاسو ته اسانه شي که به موږ کې دا تکبرانه او د فخر او د مقابلې خویونه ختم شو او موږ کې عاجزي الله رب العالمین راوسته. نو دا یو بنیادي صفت دی. الله رب العالمین نبی ته په دې امر هم کړی چې ته عاجزي کوه. صحابه کرامو د رسول الله نبی فرمایي وی تاسو ته زه خبر درکم دا جهنم ته به څوک ځي او جنت ته به څوک ځي. صحابي ورسره دی وی د الله رسوله بیان کړه چې جنتیان به څوک او جهنميان به څوک. وی فرمایل هغه سړی به جهنم ته ځي چې د هغه خلص پکوي، جعزریو هر وخت ستغې خبرې کوي، د خولې نه سا کلمات راوباسي، کور کې هم لکه د سپي غوندې غفا کوي، بار هم غافي، خلک هم ترې تنګي. دې ته الفظ الغلیظ وایي چې سپکه خولې ده، د خولې نه ګنده کلمات راوځي، دا سړی به الله اور ته اچوي. دویم یې وفرمیل هغه سړی چې دې په تللو کې تکبر کوي، اوږدې جامې کړي او د اولي راایستلي او د قینس مزل کوي. او دریم به هغه سړی اور والی المستکبر چې دې کې لویي او استکبار او تکبر دی. دا درې خو د جهنمیانو خبرې بیان کړي. بیا وفرمیل جنت ته به څوک ځي؟ ویل جنت ته به هغه خلک ځي چې دا ضعفا او مغلوبه خلک، انتهایی کمزوري، داغي طاقت او داغي خوراک او داغي مالداري او مغلوب دا معنی چې بل په غالبي، دا خلک به جنت والی. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کم سړی د الله د پر عاجزي کول دی به الله چوتي.